د بیرغ ملي ورځ د هیواد درې رنګه بیرغ په اړه ډېر پوښي دا چې افغانستان د چا په دوره کې کوم رنګ بیرغ درلود دا هر څه دغه ویډیو کې وګورئ او مینه ټي وي چینل هم سبسکرایب کړئ د زمري اتم افغانستان کې د بیرغ د ملي ورځ په نوم سره لمانځل کیږي په دې ورځ ولس او حکومت د افغانستان درې رنګه ملي بیرغ سره خپل مینه څرګندوي د افغانستان د اساسي قانون اړوند د ملي بیرغ ذکر داسې شوی دی د افغانستان اساسي قانون 19 ماده لومړی فقره د افغانستان بیرغ لدری او تور سور او زرغون رنگ ټوټو څخه جوړ دی درې واړه ټوټې په مساوي ډول کیڼ نه ښی لور ته په عمودي ډول سره پرتی وي او د هر رنگ سور د هغه د اوږدېدو نیمایي دی چې په منځ کې د افغانستان ملي نښان ځای پر ځای شوی دی د افغانستان د تاریخ په بیلابیلو دورو کې مختلف بیرغونه درلودل د احمد شاه بابا له واکمنۍ نیولې بیا د امیر عبدالرحمن خان تر واکمنۍ افغانستان په مختلفو رنګونو او اندازو بیرغونه درلودل د امیر عبدالرحمن خان په وخت کې د افغانستان د بیرغ رنګ تور و چې په منځ کې کومه نښه نه وه وروسته د امیر حبیب الرحمن په وخت کې هم د بیرغ رنګ تور و خو په منځ کې سپین نښان ځای پر ځای شوی و د افغانستان اوسنی نښان هم د امیر حبیب الله خان د دورې نښان څخه په نقل راخیستل شوی دی د امیر حبیب الله خان له مړینې وروسته د نوموړي زوی امیر غازی امان الله خان واک ته ورسید د امیر امان الله خان د دورې د لومړنیو وختونو بیرغ هم تور رنګ و چې په منځ کې اته ځلې لرونکي نښان و غازی امان الله خان وروسته بیا د خپلې واکمنۍ دننه نښان کې تغییر رامنځته کړ خو بیرغ یې تور و د امان الله خان د واکمنۍ په یو بل پړاو کې د افغانستان بیرغ تغییر شو امان الله خان د هیواد له خپلواکۍ وروسته د افغانستان بیرغ درې رنګه کړ چې په عمودي ډول له تور سور او شین رنګونو څخه جوړ شوی دی د امیر امان الله خان له واکمنۍ وروسته چې کله حبیب الله کلکانی واک ته ورسید د افغانستان د بیرغ رنګ یې سور تور او سپین ته بدل کړ د حبیب الله کلکانی د وخت بیرغ په افغانستان کې د مغولو دورې بیرغ ته ورته و وروسته د محمد نادر خان او محمد ظاهر شاه په واکمنیو کې د افغانستان بیرغ درې رنګه شو خو چې کله سردار محمد داود خان کودتا وکړه نو د عمودي پر ځای د بیرغ پټۍ افقي کړې او همدا ډول یې وروستۍ شنه پټۍ دوه برابره کړه افغانستان کې د غوایي کودتا وروسته د افغانستان د بیرغ رنګ سور او بیا د ببرک کارمل او ډاکټر نجیب الله په واکمنیو کې بیرته د امیر امان الله خان د دورې وروستۍ یا اوسنی بیرغ په ډول شو کله چې مجاهدین افغانستان ته راغلل نو د ځانونو لپاره یې تور سپین او شین رنګه بیرغ انتخاب کړ خو د طالبانو په راتګ سره د افغانستان د بیرغ رنګ سپین او په منځ کې کلمه طیبه لیکل شوې وه واک ته د حامد کرزي په رسیدو سره د افغانستان د بیرغ ډول رنګ او انداز په اساسي قانون کې ذکر چې په دریو مساوي تور سور او شین رنګونو کې وټاکل شو